گرانو منوالو زمدہ دکان پتہ یاد لرئی صلاحدین اسلامی کیسٹ اینڈ سٹڈی سنٹر حنیف اللہ اینڈ قدرت اللہ دکان نشترآباد براستہ مدینہ مسجد نیٹ سکندرپورہ چوک پشاور موبائل نمبر دے 03018891 دو موبائل دویم نمبر 034591433115 ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل رب العالمین قرآن حکیم کے فرمائی نبی علیہ السلام متعلق دا زما بہتر رسول و پیغمبر دے دا امت دا ہدایت دا پارا میرا لے گلے دے او کم مرگری چی دا پیغمبر علیہ السلام سردی چی منگا غیت صحابہ کرام وایو دا غی صفت کئی اللہ دا نبی علیہ السلام دا مخا چی غی خپل مینس کے یو بل سره خواږه اوسیږي د یو بل خیال ساتي په یو بل رحم کوي یو بل سره مینه محبت کوي او د کافرو په مقابله کې بیا ډېر زیات سخت دي هر وخت دی په رکوع باندې او په سجده پراتی منځونه کوي او الله فرمایي چې د دې دا صفتونه د دې صحابو ما په مخکنو کتابونو کې په تورات کې او په انجیل کې هم ذکر کړی دي دا حقیقت رونو چې د پیغمبر علیه السلام په زندګۍ کې د نبی علیه السلام خدمت او د دین اسلام لوی خدمت دا صحابه کرامو کړی دی مونږ ته چې دا دین او د اسلام او د قرآن او د پیغمبر علیه السلام دا مبارک احادیث را رسیدلی دي دا هم د دغه پاکو خلقو صحابو په برکت او ډېر لوی محنت ډېر لوی مشقت ډېر زیات تکلیفونه دوی برداشت کړي دي هر یو صحابي په خپل ځای د هدایت ستوری او رڼا ده د دواړو جهانو مبارک سردار فرمائی اصحابی کن نجوم زما مرګري داسې دي لکه ستوري د هدایت رڼاګانې دي بأیهم اقتدیتم اهتدیتم چې چا پسې کم صحابي پسې روان شوی جنت ته به رسیږي دا نبی علیہ السلام فرمائی یو مشهور صحابي تیر شوی دی دیر عظیم مجاہد حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ عموماً زمونږ دا پښتانه وی مونږ د خالد بابا اولاد یو نو په دې سوچ کوو چې د کم خالد بابا د خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ که د بل خالد بابا و بهر کیف خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ د پیغمبر علیہ السلام یو ډېر نږدې صحابي تیر شوی دی
او کم وقت چې د کافرونو د پیغمبر علیه السلام خطرناک دشمنمو د مکی مکرمه اوسیدونکي د قریشو د خاندان سره تعلق لري او په جاهلیت کې د اسلام نه مخکې د قوم چېونو دی با سالاری کولا او دې زمانه کې خو ټول جنگ چې دی هغه د ټینک سره او د توپ سره تعلق لري خو بیا هم ګورې په دې فوج کې اوس هم یو دسته داسې وي چې هغه د اسونو دسته وي د رسالې دسته وي اوس هم شته او هغه زمانه کې خو اس به په جنگ کې ډېر لوی کار کو جنگ کې که مسلمان به او که کافر به نو هغې سره به یو لښکر داسې و چې هغې ته به د اسونو لښکر وی شاه سواران به و د دې شاه سوارانو مشري به د خالد ابن ولید قوم کوله د احد په جنگ کې چې کله مسلمانانو فتح او کامیابي وموندله نو خالد ابن ولید کافرو په دغه وخت کې او د کافرو په فوج کې د اسونو د لښکر سپهسالارو مشر و جرنیلو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو غونډی باندې د احد په میدان کې مخامخ یو غونډی د وړه غوندې لاندې یو خوړ بیږي اوس خو پکې اوبه نشته هغه زمانه کې اوبه پکې نه وې داسې کله چې به باران وشو یا د چینو مینو څه بعضې اوبه پکې رالې د خوړ په غاړه یو وړه غوندې غونډی د جبل الرومات ورته وایي په هغې نبي علیه السلام کسان کینول چې تاسو به دلته ناست یې او عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه ورته مشر کړ په دې غونډۍ به ناست یې ځکه نبي علیه السلام ته پته وه چې مونږ خو مخ په مخ جنګ کوو هسې نه په دې غونډۍ نشلاندې چې دا خوړ دی نو په دې کې څوک را باندې را نشي او د شان را باندې حمله ونه کړي نو هغه صحابو ته نبي علیه السلام فرمایلي چې تاسو به دلته ناست یې دې ځای نه بلکل به نه خوځئ او که مونږ کامیابي وموندله فتح هم وموندله او مونږه دا دشمن وتښتېد هم به نه خوځئ او که مونږ شکست ومونده او زمونږ غوښې مارغان تښتئ بیا به هم نه راکوزېږئ ځکه دا یره وه ورسره چې دی خوړ کې لاندې پټ مونږ خو جنګېږو او دې کې خو خوړ خو ډېر جوړ دی نو پکې اوبه خو پکې نشته خو خوړ خو دی باراني اوبه کله کله پکې راځي نو دې کې چې ته څوک پټ را نه شي او د دې غونډۍ په شا راتو شو په مونږ حمله ونه کړي ځکه د غونډۍ نه شاته بیا لوی میدان دی یو وخت کې رب العالمین مسلمانانو له فتح ورکړه یو صحابي فرمایي وي ما د کافرانو ښځې لیدلې چې پنسې یو چتې کړې وې او د هغې هغه پازیب ښکارېدل او منډې والې او مسلمانان لګیا دي غنیمت غونډئ دغه غونډۍ باندې چې کوم صحابه ناستو هغې وي موږ هم کوزېږو چې کومې مشر دی عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه ورته نه به کوزېږې د پیغمبر علیه السلام خبره م یاده نه ده چې نه به کوزېږې هغې وی چې نه نبي علیه السلام خو بېشکه مونږ ته ویلي خو خو جنګ ختم شو وی ګوره مونږ ته نبي علیه السلام ویلي چې که تاسو فتح ومونته هم به نه خوځئ او که تاوان بیا به نه خوځئ وی نه ټیک ته نبي علیه السلام ویلي خو هله چې کافر خو وی خو لاړه نه هغه دي وتښتېده مسلمانان لګیا دي غنیمت غونډئ مونږ به هم کوز شو سره اختلاف راغی په هغې کې بعضې کسان را کوز شو او بعضې کسان په هغه غونډۍ باندې پاتې شو هغې وی مونږ د نبي علیه السلام خبره نه غورځو دلته به ناست یو خو اکثر راکوز شو خالد ابن ولید هلته نه د اسونو په لښکر مشر و هغه چې غونډۍ ته وکتل یو ځل دو هغه په دې اټیک کړی مو د غونډۍ په شا په دې خوړ کې راتاوېده چې په مسلمانانو به د شا نه حمله وکړو خو دغې صحابو به په دې غونډۍ په غشو ویشتل نه دوی به واپس وتښتېدل خو چې ویې کتل چې غونډۍ خالي د ملګرو ته ویې راځئ بس په هغه خوړ کې رالل پټ په پټه مسلمانان خو بېغمه دي هغې خو لګیا دي غنیمت غونډئ هغې ته خو پته ده چې شاته زمونږ په غونډۍ کسان ناستي زمونږ دفاع کېږي شانه نه په مونږ څوک نه راځي او دې شاته خوړ کې سره د لښکره راغې لا ولې هغه صحابو سره جنګ وکړو چې هغه کم په غونډۍ باندې و هغې شهیدان کړل خو لږ پاتې شوي وو او بیا د هغه غونډۍ په شا په خوړ کې راوختو په مسلمانانو د شانې حمله وکړله ټول مسلمانان یو خوا بل خوا دې حد ته خبره ورسېدله چې د نبي علیه السلام مبارک غاښونه هم پکې شهیدان شو
او یا کسان صحابه کرام شهیدان شو، جلیل القدر غټ غټ صحابه کرام لکه حضرت حمزه رضی الله عنه غوندې، عبدالله ابن جحش رضی الله عنه غوندې، مصعب ابن عمیر رضی الله عنه، دا جلیل القدر لوی لوی صحابه کرام شهیدان شو. نو دا خالد ابن ولید د حمله د وجنه چې دې د کافرو د اسونو د لښکر څخه پساله دا د قومي نه خوا بس او بهادر انتهایی بهادری و پکې. پیغمبر علیہ السلام چې کله احد دغه ته حدیبیه ته د خالد ابن ولید نه چا تپوس وکړ وی تا چې اسلام راوړ نو ستا زړه کې د پیغمبر علیہ السلام متعلق څه سوچ هغه چې ته مسلمان شوې؟ وی ما ال ایمان راوړ. وی چا به په زور ایمان راوړي، چا به د بل شي د وجې نه راوړي، لیکن ما ال اسلام قبول کړ چې زما په زړه کې سوچه دا خبره پرېوته چې نبی علیہ السلام د الله رښتونی پیغمبر دی او د هغې وی ما سره دلایل دي. وی چې کله نبی علیہ السلام عمره لراته او د حدیبیه هغه صلح وشو په دغه سفر کې شپږمه هجره کې، وی ما د مکې کافرو ته وی چې زه به نن انشاءالله ستاسو انتقامونه اخلم، ټول به ظالم. وی زه لاړم او یو لار کې کېناستم د یو ځای کې، وی ما ته پته وه چې مسلمانان چې د مانځه وخت راشي دوی مونځ کوي او چې دوی په مانځه ودرېږي د دې ټوله توجه بیا مونځ طرف ته. نو مرګرو ته مې وی چې د مازدیګر مونځ ته دوی ډېر په دروند نظر مسلمانان ګوري. واقعي نبی علیہ السلام فرمایي قرآن حکیم کې الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى، منځونه خو ټولو کې خو ګورې د مازدیګر مونځ چې نه پاتې نشي. دا ډېر اهم مونځ دی د مازدیګر مونځ. دا د انسان د کار وخت دی، څوک د کار نه ستړي وي، څوک په کار کې مشغول وي، نو چې دې وخت کې خپل کار روزګار پرېږدي او الله ته ودرېږي نو الله پرې ډېر خوشحالېږي. د مازدیګر مونځ دا ډېر زیات اهمیت لري. یو حدیث کې دا هم راځي چې زمونږ او د کافرو، زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د سهار مونځ دی. بل روایت کې دا راځي چې زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د مازدیګر مونځ دی. نو د مازدیګر مونځ دا ډېر اهم دی. اکثر زمونږ د زمیندار ورونو نه پاتې شي، د کار وخت وي زه یې روي ماښام مونځ چې وکړم د هغې نه پس به یې قضا وکړم، دا ګوره ډېره لویه ګناه ده، ډېره لویه ګناه ده. نو عموما د مازدیګر مونځ په خپل ټیم کول چې وختي سړی د مازدیګر مونځ کوي په خپل ټیم باندې، دا ډېر لوی فضیلت لري. بهر کیف دته پته وه چې مسلمانان خو د مازدیګر مونځ به کوي، توجه خو دې مونځ ته نو چې په مانځه ودرېږي او دوی په رکوع په سجده شي مونږ ناګهاني حمله وپرې وکړو ټول مسلمانان به ختم کړو. دا څومره لوی لښکر دی او مشر یې بیا خالد ابن ولید دی. وی چې مونږ یو ځای کې اندازه غشتله، وی چې مې وکتل نو پیغمبر علیه السلام د مونځ طریقه بدله کړه. عصفان مقام دی دا، د مونځ طریقه بدله کړه. صلات خوف ورته وی قرآن کې الله مونږ ته ښولی دی. اوس خو ضرورت نه پیښېږي نو څوک یې نه کوي، خو ضرورت و د هغې به یې داسې طریقه کوله چې په سفر کې عموما خلک 2 رکعته کوي د سفر مونځ. نو نیم قوم به کافر ته مخامخ ودرو، تاسو کافرو ته ودرېږئ، څوک حمله ونه کړي. نیم قوم به نبي علیه السلام ځان پسې مانځه ته ودرو. قرآن کې الله هم داسې وایي. نو چې د نیم قوم ته پیغمبر علیه السلام 1 رکعت مونځ وکړ نو دوی به لاړه د کافرو ته مخامخ به ودرېدل. هغه نیم چې کافرو ته به ولاړو ابه راغی نو پیغمبر علیه السلام به هغوی ته 2 رکعت وکړ. د نبی علیه السلام به 2 رکعته پوره شو، سلام به یې وګرځاو. دې قوم به خپل 1 رکعت پوره کړ او بیا هغه قوم چې هغه لومبی رکعت به نبی علیه السلام سره کړی و هغوی به رالل، هغوی به خپل 1 رکعت پوره کړ. نیمو به څوکۍ کوله د دشمن او نیمو به پیغمبر علیه السلام پسې مونځ کو. دا د صلات خوف طریقه الله قرآن کې نازله کړه. نبی علیہ السلام الله پوی کړ چې کافر دی ګورې په انتظار دی او که په سجده پرېوتې در باندې حمله کوي. په دې طریقه صحابو ته ووایي چې مونځ وکړئ. ګوره مونځ دونه اهمیت لري. دی یو نه وي چې ورېږه مونځ قضا کې بیا به یې کوو، نه نه نه، مونځ کول خو پکار دی. او هر یو صحابي وي چې زه ځان لمونځ نه کوم نبي علیہ السلام پسې کوم. یعنې داسې پکې دی شوه چې نیمو ته نبي علیہ السلام جمع کړی وې او نیمو ځان لمونځ کړی وې. نه، ځان لمونځ ثواب کم دی، د جمع د مونځ ثواب زیات دی. داسې ونه کړه چې تاسو به ځان لمونځ وکئ مونږ به جمع وکړو تاسو زمونږ څوکۍ کوئ. نه، نیم مونځ به ما پسې تاسو وکئ، بیا به څوکۍ وکئ، بیا به هغه نور راشي نیم به ما پسې وکړي. نو هغې به هم خپل پوره کړي او دویم هغه یو چې تللی دی او تاسو هم 1 رکعت چې در نه فوت شوی دی پوره کړئ. د دواړو به د جمع مونځ نبي علیه السلام پسې وشي. دا د مونځ اهمیت دی. ګورئ وایي چې مې وکتل داسې چې حمله کوو اوس نیم خلک صحابه مونږ ته ولاړ دي
چې بیا مو قتل هغه نیم لاړل نبی علیہ السلام پسې مونځ وکړو چې هغه لومبو کم یو رکعت کړو ارال الله ته ودرېدل وی ما وی چې دا د خدای رښتونی پیغمبر معلومیږي چې زمونږ پړه کې د حملې اراده وه نو الله ورته د مونځ چلو خو چې داسې طریقه باندې مونځ وکړه هم به سوکیو شي هم به مونځ شي وی ملګرو ته مې چې راځئ خوند یې ونه کړ وی بل دی یو لاره را روانه وه او په هغې لار کې د یو غونډۍ لاندې مونږ ورته کېناستو او په دې نیت و چې په صحابه ووړي و نبي علیه السلام په دې غونډۍ بس مونږ به ناګهاني د آسونو لوی لښکر دی راسره به حمله به پرې وکړو او چې هغې ځان جوړوي بس مونږ به بېغمه کړي وی ناس یو راننل هلکه څه چلو شو وی چې پته مو لګېدله نو پیغمبر علیه السلام هغه لار پرېښې وه او بله لار باندې روان شوی و وی ما وی چې ګوره سمه لارې پرېښوده په بله لار معلومیږي دا چې دا رښتونی پیغمبر زموږ د ارادې نه الله خبر کړی دی حدیبیې ته چې ورسېده وی مونږ بیا تاویدو د خپل لښکر سره مونږ وی چې موقع ګورو حمله پې کوو وی دې کې را باندې د پیغمبر علیه السلام ناګهاني لښکر راغی ټول یې ونیولو ګیر یې کړو ران تو شو ملګرو ته مې وی چې لاس پې مه خوځوئ که خوځوئ خو دا خو صحابه دي او د خپل پیغمبر حکم یې ځان هم وجني مونږ هم وجني نبی علیہ السلام ته پیش کړو چې ور مخامخ شو نبی علیہ السلام مبارک راته وفرمایل چې ګور یو ځل تاسو اراده وکړه ما ته الله اطلاع راکړه نو ما مونځ طریقه بدله کړه بیا تاسو اراده وکړه نو ما الله بیا اطلاع راکړه نو لار مې درته بدله کړه نو اوس بیا روانې کوئ زه ما معاف کړی وی ټول یې مو خوشي کړو معافي کړو وی زما زړه کې دا خبره راله چېرې معلومیږي دا چې دا رښتونی پیغمبر دا دروغجن پیغمبر نه دی وی چې کله په اومه هجره کې نبی علیه السلام عمرې له راته عمرة القضا ورته وایي دغه حدیبیې د عمرې قضا کوله وی ما وی چې یاره زه خو په مکه مکرمه کې نه ایسارېږم او دا مې وی چې نبی علیه السلام مکې ته راځي او زه په مکه کې نه ایسارېږم هغه بغض او عناد مې و د مکې نه لاړم وتښتېدم وی چې د مکې نه وتښتېدم او نبی علیه السلام راغی عمره وکړه او واپس ځي د ضرورو ولید ابن ولید د هغه نوم مسلمان و صحابي و نو د هغه نه یې تپوس وکړي ولیده خالد څه شو ګوره وی زما تپوس یې وکړه هغه ورته وایي چې د الله رسوله ما خو وقت خو نشته چې ته بار وتی دی یاره وی خالد ابن ولید چې دی نو هغه ډېر هوښیار دی او ډېر قابل او پوه دی او هغه نه د اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي پکار وی نبی علیہ السلام مبارک خود 3 ورځې تېرې کړې عمره وکړه مدینې منورې ته لاړ او ما ته خپل رور یو خط ولیکه هغه خط کې لیکلي چې ای زما روره خالده پیغمبر علیہ السلام په مکه مکرمه کې صرف او صرف ستا تپوس کړی دی ګورې د بل چا تپوس یې نه دی کړی او ستا متعلق یې دا ویلي دي چې هغه ډېر هوښیار دی او ډېر پوه دی او هغه د اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي پکار دي چې هغه د خپله بهادري د الله لپاره استعمال کړي او د اسلام دپاره استعمال کړي وایي چې ضرور دا خط راته میلو شو وایي زما پړه کې د اسلام مینه او جذبه پیدا شو هغه نښې خو مې لیدې وې زړه کې مې جذبه راله چې یاره واقعي نبی علیہ السلام ګوره زما نوم اخلي او څو ځایه ما ولیدل چې الله پاک د دې پیغمبر علیہ السلام حفاظت وکړ یو ځل نه دوه ځله نه څو ځله زمونږ نه الله بچ کړ بس وی پړه کې مې جذبه راله وی لاړم زما یو دوستو صفوان ابن امیه هغه له ورغلم وی مې چې صفوانه یو خبره در سره کوم داسې کار دی چې تا ته هم پته ده او دې ټولې مکې ته پته ده چې دا پیغمبر رښتونی دی تا ته هم پته ده چې څو ځله موږ دوی سره جنګ وکړو لیکن هغه له الله بری ورکړي او موږ له الله شکست راکوي او خو رښتونی پیغمبر دی نو که دې خوښ اراده چې دا اسلام قبول کو ملګري شو وی صفوان ما ته وایي چې خالده داسې کار دی چې که د مکې دا ټول خلک مسلمانان شي او یو زه پاتې شم نو بیا هم په ایمان نه راوړم زه په مخه دی وی ما وی چې د پلارم په بدر کې مړ دی تریم مړ دی او د ده رشته داران هم مړه دي د ده پړه کې هغه غصه پرته ده وی بل دوست مې عکرمه د ابوجهل زوی هغه له ورغلم وی ما ورته چې عکرمه تا ته پته ده چې دا رښتونی پیغمبر دی او موږ ورسره بلا جنګونه وکړل موږ له څه فایده راکړه ګټه هم د هغه ده او ګورې ملګري زیاتېږي او چې وروسته بیا ته مسلمانېږي او زه مسلمانېږم بیا به ښه نه او رښتونی پیغمبر دی که دی خوښ یې چې د اسلام قبول کو وی هغه ما ته وی چې چپ قطعا په ټوله دنیا که مسلمانان شي
نو شیدی خو که ته مسلمانېږې شه خو زه به دا کلمه د اسلام په خولې قطعا تر مرګه پورې ونه ویم. وی ما وی چې د پلارم په بدر کې مړ دی د پړه کې هغه غوسه پرته اگر چې وروسته دا همدغه عکرمه الله مسلمان هم که. وی بل یو دوست مې عثمان ابن طلحه هغه له ورغلم وی هغه ته مې چې عثمانه دا هغه مشهور عثمان رضی الله عنه دا بل عثمان دی داسې کار دی چې تا ته هم پته ولګېده او ما ته هم پته ولګېده چې دا رښتونی پیغمبر دی. الله هر ځای کې د امداد کوي او ما خو پرې ډېره حملې وکړه والله خبر کې څه دی خیال دی. وی عثمان ما ته وی چې بالکل یاره ما ته هم د الله رښتونی پیغمبر ښکاري. وی ما ورته وی چې اسلام نه قبلو چې مسلمانان شو. وی هغه وی چې زما مړه کېږي. وی مې چې زه چې ځو وی ما ته وی داسې کار دی یو ځای نه وځو دا خلک را باندې شکي کېږي تم ځه او زه به هم ځم او یو خاص ځای یو بل سره نیټه کړه که هلته ته مخکې ورسېدې زما انتظار کوه او که زه مخکې ورسېدم ستا انتظار به کوو هلته نه به یو ځای ځو. وی بړه مې خوشحاله شو اس مې برابر که ووتم چې ووتم هغه ځای ته ورسېدم هغه عثمان ولاړو دواړه روان شو. اتفاقا یو بل صحابي دی حضرت عبدالله ابن عمرو حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه عمرو بن العاص هغه راغی. دا عمرو بن العاص حبشې ته تللی و. دا د مکې د قریشو د کافرانو سردارانو دوی په مکه کې راغونډ شو او میټینګ یې خپل منځ کې وکړ او دا عمرو بن العاص صحابي وی دی ټولو مشرانو ته د مکې د هر قوم ملک پکې ناست او قبایلي خلک و لکه د ملکانو نظام. نو دی ورته وی د عمرو بن العاص د مشرانو ته چې یاره تاسو ته خو پته ده چې د دې پیغمبر دا دین زیاتېږي او خورېږي نو که مونږ په دې مکه کې یو او د دین زیات شو او راغې په دې مکې حمله وکړه نو د ده لاندې خو ژوند مونږ له خوند نه راکوي. ګوره داسې سخت کافر دی مونږ به د ما تحت چلېږو داسې خو نه کېږي. ځای چې ځو چې ته حبشې ته هجرت وکړو نو که دې راغی په مکې حمله وکړه او مکې فتح کړه نو مونږ خو به دلته نه یو که نه حبشه کې به یو او که زمونږ ملګري غالب شو دا مسلمانان ختم شو بیا به راځو. وی ټول چې څومره ملکانو او رؤساو مشرانو ټولو وی ډېره ښه خبر ده لاړو وي حبشې ته نجاشي او بادشاه د هغه خواله لاړو. وی ځان سره په تحفه کې څرمنې یوړئ. په مکه مکرمه کې خلک را قربانۍ کوي نو څرمنې زیاتې حج له خلک راځي قیمتي د ګډانو د اوښانو څرمنې وچې شوې دا هم ځان سره په تحفه په ډاله کې یوړې نجاشي بادشاه له. وی چې هلته ورسېدو نو وی هلته د پیغمبر علیه السلام یو نماینده یو مسلمان راغلی و عمرو ابن امیه زمری رضی الله عنه استاد یو د نبی علیه السلام. وی ما دې ملګرو ته وی چې یو چل نه کړو چې بادشاه ته ووایو او دا صحابي ته وغواړو دې مړ کړو ړه خو به هم لږ یخ شي قریش به هم خوشحاله شي. وی چې ډېره ښه ده. وی چې لاړو نجاشي بادشاه له نو هغه ته به خلکو سجده کوله نو ما ورته سجده وکړه. نو چې پاسېدم ما ورته چې زه خو د قریشو د مکې نه راغلی یم او وی چې څه دې راوړي دي په تحفه کې مې چې صاحب ډېره قیمتي څرمنې مې راوړي دي. وی ډېره ښه ده هغه څرمنې مې ورته پیش کړې. وی ما ورته وی چې صاحب یو سوال درنه کوم. وی وایه څه وی؟ وی مې چې د یو سړی استاره د مجلس نه ووته او زمونږ د دشمن استازی دی نو که دا سړی دې راکه او مونږ مړ که نو زمونږ به پرې دا خوا یخه شي. وی چې دا خبره مې وکړه نو هغه نجاشي بادشاه لاس اوچت کړ او دې پوزې یې راس خلاص کړ. ډېر غوسه شو مخ یې تک سور شو. وی ما وی چې دا بادشاه خو ډېر سخت غوسه شو. وی فوراً مې ورته سجده وکړه. وی مې چې صاحب که ما ته پته وه چې ته په دې خبره خفه کېږې ما به د خولې نه ویستی او بس زه معافي غواړم. وی ما ته وی نجاشي بادشاه چې ای د مکې خلکو ډېر قمقل یې هوښیار نه یې زما دې په رب قسم چې دا ستاسو دا ملګری چې دی محمد صلی الله علیه وسلم دا رښتونی پیغمبر دی. دله هغه فرشته راځي چې کومه به زمونږ موسی علیه السلام له راتله او بدبختو لر شه ایمان پرې راوړی کامیابي په دې کې چې تاسو په هغه ایمان راوړی. وی ما وی چې ښه وی او وی مې چې لاس را دې خوا که زه خو ستا په لاس هغه سره بیعت کوم. وی لاس مې ور مخکې که او هغه نجاشي بادشاه له مې لاس ورکړه چې ما د نبي علیه السلام سره بیعت دی. وی ملګري مې په ځای پرېښودل راغلم مکې مکرمې ته. یا خو تللی و چې اسنه نبی علیه السلام مکه فتح کړي نو زه به د هغه لاندې ژوند تېروم او یا الله یې اسلام په اړه کې واچوم. نو چې دې په لاره ته نو دا خالد ابن ولید او عثمان دواړه ورسره میلو شو. هلکه عمره څه کې
وی رښتیا راته وایم وی څه خو به راته وایې نه وی نه امن دی وی او یاره ویړه کې مې اسلام پروت دی زه خو نبي علیه السلام نه زه مسلمانېږم وی مونږ خو هم په دې اراده یو درې واړه لاړل مدینې منورې چې مدینې شریفې ته ورسېدل نبي کریم صلی الله علیه وسلم چا خبر کړی چې د الله رسول درې واړه دا درې واړه د مکې مکرمې سردارانو را روان دي او د اسلام په نیت را روان دي د دواړو جهانو سردار مبارک ډېر زیات خوشحاله او د ده ورور ولید هغې وله مخې له ولېږه چې شا بیا ورشه خالد ابن ولید وایي چې ما د مدینې منورې نه بار ولمبل جامې مې ښایسته ښکلې بدلې کړې او چې را روان شوم نو ورور مې راله مخې له راغی راته وایي چې مبارک د شاه هله شاه به نبي علیه السلام هم ستاسو په انتظار جومات کې ناست دی او ډېر زیات خوشحاله دی وایي چې ما را منډه کړې وی نبی علیہ السلام مبارک را راپاسید قسم په الله وی هغه ورځ مې یېره نه ده په زندګۍ کې او په ژوند کې هغه ورځ زما یېره نه ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک ودرېد په هغه خپل ځای باندې او د هغه مخ چې کوم رڼا وکړه او کومه سرخي پکې پیدا شوه او د خوشحالۍ په سترګو مبارکو کې اوښکې وبهېدلې مونږ یې درې واړه ځان ته رانږدې کړو لاول عمرو بن العاص اسلام قبول کو بیا ما قبول کو بیا عثمان قبول کو او مونږ له د اسلام زیری راکړه او ما ورته وویې چې د الله رسول ما خو ډېر جنګونه کړي دي او ډېر مسلمانان صحابه مې وجلي دي د دنیا مې د لاسه مړه دي ما له د الله په دربار کې بخښنه غواړه وی نبي علیه السلام مبارک لاس اوچت کړه چې یا الله دې خالد چې څومره د اسلام نه مخکې ګناهونه کړي دي او زیاتي یې کړي دي پروردګاره زه وله سفارش کوم الله ته ورته معافي نصیبه کړي او الله ته اسلام په سچه په رښتونې پروردګاره قبول کړي هغه د ما ملګری ورته وایي عمرو بن العاص چې زه به هله ایمان راوړم چې الله زما مخکې وروستو ګناهونه وبخي وی ای عمره اسلام یهدم ما کان قبله د هغې نه مخکې چې څومره ګناهونه دي کړي خو چې مسلماني دې قبوله کړه او اسلام دې راوړه ټول ګناهونه درته الله معاف کوي مسلمان شو رب العالمین مسلمان هغه ملګري راغی مکې مکرمې ته بیا دوباره او دی وایي چې بس ما یو ځل هجرت وکړو زه به د پیغمبر علیه السلام د خوا نه د مدینې منورې نه ډوخوځم نه عظیم الشان مجاهد ته جوړ شو جناب داسې مجاهد چې تقریبا 1.5 غزاګانو کې شرکت کړی دی او داسې شرکت نه په هر جهاد کې په هر جنگ کې د مسلمانانو جرنیل به لومبی جنگ یې غزوه موته کې کړی دی نبی علیه السلام دې په جنگ کې ولېږه او مقابله د روم د بادشاه د یو والي سره وه د غسان د بادشاه سره او ډېر په زرګونو فوج و د هغه او مسلمانان 3 ځله لاړل نبی علیه السلام وفرمایل وی لومبی جنډه به زید ابن حارثه سره که دې شهید شو نو بیا به جنډه جعفر سره د علي صاحب ورورو او که هغه شهید شو نو بیا به جنډه د عبدالله ابن رواحه سره او که دیم شهید شو نو چې کم صحابي جنډه اوچته کړه بس هغه سره دي یو صحابي فرمایو چې دا خبره وکړه چې دا 3 واړه خو شهیدان کېږي ځکه چې نبي هم وفرمایل چې هغه شهید شو ده سره به که دې شهید شو ده سره به که دې شهید شو بس وی پوه شوم چې دا 3 واړه خو شهیدان کېږي اوس خولې مبارکې نه چې وختل شهیدان کېږي جناب جنگ وی ډېر سخت ګرم شو چې ګرم شو نو زید ابن حارثه رضی الله عنه سره جنډه وه هغه ولګېد په توره باندې شهید شو نو فورا حضرت جعفر وړاندې ورمنډه کړې هغه جنډه په لاس کې ونیوله د مسلمانانو امیر چې به هغه به جنگ کې مخکې جنګېده وی یو کافر پرې راټوپ کړو د ښې لاس یې ولوه دی ته پرې کړه نو ده په دې ګس لاس جنډه ونیوله نو هغه پرې په شرق ګزار وکړه دا ګس یې ته ووو نو په دې غیږ کې په دې خانګو کې جنډه راټینګه کړه سپینه جنډه وه د مسلمانانو چې دا ونه غورځېږي نو چې هغه پرې غزار وکړه دی شهید کېده نو عبدالله ابن رواحه ورمنډه کړې جنډه هغه اوچته کړه ځمکې ته یې پرې نښوده نو بل کافر په هغه راغوټه شو هغه شهید شو چې هغه شهید شو نو خالد ابن ولید ورمنډه کړه د جنډه اوچته کړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې په خپل محراب کې ناست دی او صحابه ورسره ناست دي او دا خو د میاشتو په مزل لرې سفر ته تللي دي همدغه ټیم کې د دواړو جهانو سردار مبارک په سترګو نه اوښکې روانې شوې صحابه خو پوه شو چې څه چل دی د الله رسوله څه چل دی وی ما ته الله د غزوې موتې واقع را مخکې کړه داسې راته وښوله صاحب څنګه دي صحابه کرام نبي اسلام وفرمایل وی زید ابن حارثه شهید شو ما ته الله وښوه نو جنډه جعفر ونیوله جعفر هم شهید شو نو جنډه عبدالله ابن رواحه ونیوله عبدالله ابن رواحه هم شهید شو نو جنډه د الله د
خالد ابن ولید چې جنډه لاس کې واغېسته شپه پرې راغله صحابه هم ډېر کمزوري شوي وو ټول زخمیان هم وو ده دا چل وکړه چې د فوج کې فورا ترتیب بدل کړه چې کوم وروستو صفونه وو هغه یې مخکې کړل چې کوم مخکې وو هغه یې وروستو کړل ښي طرف والی یې ګس ته واړول ګس یې وروستو واړول فوج یې مخکې وروستو کړو ملګرو ته ویې راځئ چې سهار وختي شو حمله وکړه چې کافرو وکتل هغې وي چې مسلمانانو له خو نوی لښکر راغلی دی ځکه دا چې کوم مونږ سره جنګېږي دا خو دا څو ورځې نو دا نوی لښکر راغلی داسې جنګ یې وکړه داسې جنګ چې هغه د زرګو لښکر د کافرو له شکست ورکړو مسلمانانو ته رب العالمین فتح ورکړه او په یو ورځ باندې خالد ابن ولید وایي چې زما په لاس کې 9 تورې ماتې شوې داسې جنګ یې کړی 9 تورې مې په لاس کې یو ماته شوه بله مې وغوښته ام ماته شوه بله مې وغوښته 9 تورې مې په لاس کې ماته شوه او دونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت او مینه وه چې د حضور پاک مبارک ویښته ورسره و د سر مبارک ویښته نو چې جنګ له به ته نو هغه ویښته به یې په خپل پټکي کې ټوپی کې ومنډل نو جنګ له به ته وی افسوس او افسوس چې دا ویښته مبارک زما په سر پراتی سوال نه پیدا کېږي چې ما له څوک شکست راکړي بهادر انسان هر یو جنگ کې حنین کې چې کله نبی علیه السلام مکه مکرمه فتح کړله او بیا لاړ حنین ته نو دې مقدمة الجیش ورته وایي د مسلمانانو د لښکر چې کومه مخکنۍ حصه ده د هغې کمانډر ان چیف او جرنیل و نو هغې کې پې د غشو غزارونه وشو داسې سخت په غشو باندې ولګېده چې ټول وجود یې زخمي زخمي شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته تپوس ته راغی دی پروت و په هغه بستر باندې او وجود یې زخمي و غشو باندې لګېدلی و وینې ترې روانې وې حضور پاک مبارک ورته وی خالده ولې وی صاحب زخمی شو وی دې خوا که زخمونه دی نبی علیه السلام مبارک ورته لاس په زخمونو راخ که په هغه ساعت یې الله زخمونه جوړ کړل پوټې درد وي زما زخم اوس نه کوي خدای جوړ کړل طائف جنگ کې شامل شو هغې کې رب العالمین ورته فتح ورکړه څومره چې د دې نه پس د نبی علیه السلام مبارک په زندګۍ کې جهادونه شوي دي هغې کې شامل و او بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې چې کوم جنگ به و بس جرنیل به دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې د شام گورنر شو بیا د شام گورنر و د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې هم د شام گورنر و او داسې عجیبه انسان و که نه دومره بهادر و چې عمر فاروق رضی الله عنه راغی ابوبکر صدیق ته وایي چې دا سړی دی ګورنری نه لر کړه وی ولې وی ډېر ستا خبره نه مني خو ځان له یو فوجي جرنیل و که نه هغه خپل بس دا یو مسله وه د ده په ذهن کې چې بس ده به خپله خوښه به یې کوله د مسلمانانو د خلیفه خوښه به یې هم نه کوله بس جهاد له به ته که دوی به ورته داسې مه کوه بس په دې کې د چا نه منله ابوبکر صدیق ورته وایي عمر ته وی عمر ټیک ده چې خالد زما نه مني خو یاره پرېږې ده یو ډېر لوی جرنیل دی او د ده د ژوند دا ریکارډ دی ریکارډ چې په کوم جنگ کې د شرکت کړی دی د مسلمانانو په جهاد کې هغې جنگ شکست نه دی موندی دی چې ته تښتېدلی نه دی او نه یې ملګري تښتېدلی دي پرېږې ده وه یاره اوس تا خبره نه مني که نه نو دی ورته وایي ابوبکر صدیق وی خالد ته نبی علیه السلام توره ویلې ده توره او کولو توره د تیکې نه بار توره یې ورته ویلې ده نو د هغه توره چې پیغمبر علیه السلام د تیکې نه بار روغ کړې ده عمر هغه را باندې واپس تیکې ته مه دننه کوه بس بار ښه ده همدغه گورنر ښه دی چې د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه راله د ده په دور کې هم گورنر و خو ده به خپله خوښه کوله نو یو ځل یو صحابي له 10,000 درهمه په انعام کې ورکړل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته اطلاع راورسېدله نو فوراً یې ملګري راغونډ کړو بس خالد د دې ګورنرۍ نه لر کوم وی ولې وی خیر دا 10,000 روپۍ چې ده ورکړې صحابي له ولې ورکړې که دا د مسلمانانو د مال نه ورکړي نو دی هم ښه نه دي کړه خیانت یې وکړو او که د خپل مال نه یې ورکړي نو بیا هم اسراف کړی دی ولې ورکوي بد لر کوم او زما خبره هم نه مني زه ورته یو څه وایم دی بل څه کوي نو ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه ته اطلاع ولېږله وی بس تا له مې اطلاع در ولېږله ته د شام گورنر شوې او خالد چې دی نو فوراً چې اطلاع در ورسېږي په دغه ساعت دی د ګورنرۍ نه معزول کړه نو که بل سړی وي که نه نو ممکن ده چې لا مقابلې ته ودرېدلی وي او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زړه کې یو بله خبره هم وه وی په خلکو کې دا یو پراپګنډ هم ده
چې دا څومره فتح کېږي نو دا ټول د خالد د برکته کېږي. دې زه د دې ګورنرۍ نه لر کوم چې خلکو ته دا وښیمه چې دا څومره فتح کېږي دا د مسلمانۍ د طاقت ته وجه نه کېږي. که خالد جمدي وي او که مړ وي دا فتح به کېږي. دا مې د اړه ارمان دی. نو دې میدان جنګ کې ولاړو. میدان جنګ کې ولاړو چې ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه راغی. وی زه خو عمر را لېږلی څه حکم دی؟ وی تا چې د صحابي دا 10,000 روپۍ ورکړي دي دا د خپل مال ورکړی دی که د مسلمانانو؟ وی دا مې خپل ورکړی دی. نو عمر خو چې د اسراف دی ولې کړی دی؟ وی زما په مال او زما په پیسو ورکولو زه ښه پوهېږم. عمر پېښ او خپل مال یې پېښه. زما مال سره د عمر څه کار دی؟ یو صحابي دی ما ول خپلې پیسې ورکړي دي. وی ښه ما ته خو وایي چې دې د ګورنرۍ نه معزول کا. ډېره ښه خبره ده چې معزولۍ مې ډېره ښه خبره ده. نو یو خاص ټوپۍ به د ګورنر په سر وه. هغه ټوپۍ ته دې لرې کړه. وی دا ټوپۍ راکړه مال. ها دا ټوپۍ واله پټکې را واغې د سر نه یې تو کړ. نو څه وایي؟ وی الحمدلله. هغه ګورنر چې لر شو وی الحمدلله. وی اوسه پورې جنګېدم د مسلمانانو مخکې به جنګېدم. اوس چې جنګېږم د یو سپی په حیثیت به جنګېږم. مخکې به د جرنیل په حیثیت جنګېدم اوس به د سپی په حیثیت جنګېږم. خو جنګ نه مې څوک نه شي وښکې. بیا ډېره موده پس راغی مدینې منورې ته. چې مدینې منورې ته راغی نو د عمر فاروق رضی الله عنه سره ملاقات وشو. د عمر فاروق رضی الله عنه ورته وایي چې ګورې خالده مونږ خو د ګورنرۍ نه لرې کړې. خو په دې خیال نه چې په تا هم څه شک و یا د خیانت شک مو در باندې. خو زه دې قوم دې دنیا ته دا ښیم چې ګورې که خالد یا بل صحابي جمدي وي او کني دا فتح او دا نصرت د الله په اختیار کړي دا به الله مسلمان له ورکوي. نو دې بیا په مدینه منوره کې د هغې نه پس هم ډېر جهادونه کړي دي. نو اخره کې چې دې کله مړ کېده که نه نو ده به جړل. یو ځل په بستره باندې پروت دی بیمار دی او جاړي. چا ورته وی خالده ولې جاړې؟ وی جاړم په دې چې ساره نه په خپل کټ کې خیږي په دې جاړم. نو ولې ته په دې خپې؟ وی یو په دې خپې افسوس دا دی چې د ما نه دا سا د جهاد په میدان کې وتې وي. ډېر جهادونه مې وکړل واقعي 2.5 نه زیات جهادونه. لیکن خپه په دې مه چې میدان جنگ کې او د جهاد په میدان کې مې د سا د وتو نصیب نه په خپل کټ کې را نه ساخېږي. او یو د وجود کې 2 ګوتې ځای داسې نو چې په هغې د غشي یا د نیزې یا د تورې داغ نه 2 ګوتې ځای پکې داسې نو. ټول وجود یې زخمي و. د نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې د سره کوم محبت و یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لیږلی و. وی لاړ چې له صحابو نه زکات راغونډ کړه. راغی وی صاحب 3 کسو زکات رانه که باقي ټولو راکړه. و یو ستا تره حضرت عباس رانه که. دویم خالد ابن ولید رانه که. او دریم ابن جمیل یو صحابي دی هغه رانه که. نبی علیہ السلام او فرمایل وی د عباس زکات په ما دی ابه زه در کوم دوچن به در کوم. ځکه چې نبی علیہ السلام د هغه نه د 2 کالو زکات پیشکې اخیستی و. او د خالد غریب نه تاسو څه غواړئ؟ د هغه نه زکات مه غواړئ. د هغه خو چې څومره مال دی او سامان دی ټول جهاد ته وقف کړی دی. هغه سره دې څه چې تاسو ته زکات غواړئ. او دا دریم صحابي ابن جمیل دې خو ډېر زیاتې او ظلم کوي. الله مالدار کړو دې زکات نه ورکوي دا خو زیاتې کوي. نو ګوره وی خالد ابن ولید چې څومره سامان دی که اس دی که توره ده که زغره ده که نور څه دي وی ټول جهاد کې د الله په نوم وقف کړي دي. نو غواړئ ته څه؟ دا ډېر عظیم المرتبه ډېر عظیم مجاهد او دا نبی علیہ السلام ډېر نږدې ملګری پاتې شوی دی خالد ابن ولید. او دومره بهادر انسان چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله ورته د سیف الله لقب ورکوي. سیف من سیوف الله د الله د تورو نه توره ده. او زه اکثر طالبانو ته هم دا خبره کوم دویم دې په خپل کټ پوزي کې ولې مړ شو؟ دې میدان جنگ کې ولې شهید نه شو؟ د هغه خو دا خوښه وه چې د میدان جنگ کې شهید شم. او د 100 نه زیات جهادونه یې وکړل. دا ولې؟ دویم نبي علیه السلام مبارک و د توره ویلې د توره چې توره یې ورته ووایي او کولو توره یې ورته ووایي. نو د پیغمبر توره او د الله توره بیا ماتېږي نه. د انسان د اوسپنې توره به ماته شي خو د الله او د رسول توره ماتېدو والا نه ده. پیغمبر علیه السلام ورته د الله توره ویلې ده دا به جنګ کې نه ماتېږي ځکه په خپل کټ پوزي ته سا وختله. نو زمونږ پښتانه وایي موږ د خالد بابا اولاد یو. اوس به دا نسب وګورو چې واقعي موږ د خالد بابا اولاد یو که نه یو. نو خالد ابن ولید په مدینه منوره کې وفات شوی دی
نسبن پښتانه د خالد ابن ولید اولاد نه دي نسبن. و یو څیز شته هغه دا چې پښتنو کې چې پرشتونې پښتونې نو هغه کې بهادري وي، دا حقیقت دی. ځکه همیشه پښتنو هم جهادونه کړي دي، په دې وطن کې پښتنو جهادونه کړي دي. محمود غزنوي رحمت الله علیه چې په دې علاقه راغی نو د پښتنو یې مرسته کړې دي، ورسره جنګ کړی دی، جهاد یې کړی دی. د سیکانو په مقابله کې دې پښتنو جهادونه کړي دي. په تحریک آزادۍ کې چې کوم وخت انګریز د دې وطن شړنه شړلې شوی دی نو پښتنو پوره جهادونه کړي. زموږ علماو ستاسو پښتنو مشرانو ټولو په شریکه ښه مضبوط جهاد کړی دی. باباجي صاحب رحمت الله علیه ته وګورئ کوم ځای کې پروت دی. دا خو د انګریز د جهاد د وجې نه مومندو ته تللی دی، په مومندو کې د هغه قبر دی. او باباجي صاحب رحمت الله علیه سره چې کوم خلک وو هغه هم ټول پښتانه مجاهدین. دا چې تاسو وینئ ځای په ځای د اوږده اوږده قبرونه چې ته ښکاري، دا غټ غټ قبرونه، نو دا غټ غټ قبرونه دا نه چې دا پکې یو سړی ښخ دی. دا چې ته جهاد کې مرګري جهاد کې چې د مسلمانان شهیدان شوي نو هغې له بیا یو قبر ایستی یا په یو ځای ښخ کړي وي نو په هغې باندې یو اوږد سلی جوړ کړي نو دا ځکه دا یو قبر ته جوړ شوی وي. دا نیموړی بابا تاسو تاریخ وګورئ، نو دا د محمود غزنوي ملګری رحمه الله د هغه زمانه کې راغلی دي، دلته جهاد کړی دی. او بیا دغه ځای کې سره د ملګرو شهید شوي دي، نو دا ځای کې قبر دی ورسره ملګري هم دي. نو پښتنو په هر میدان کې د حقیقت دی د باطل مقابله کړې ده. انګریز که خدای پاک ایستی دی دا بېله خبره چې نوم پکې د بل او د بل کېږي. زه اکثر دا خبره کوم وی پلانکي د پاکستان د آزادۍ تجویز پیش که او پلانکي پکې خوب ولید او ملک آزاد شو. مې دا جوړ په خوبونه آزادېده، په خوب ملک آزادېږي یا په سوچ وی دی فلانکي سوچ پیش که. زه خو به زرګونه سوچونه پیش کړم نو زما په سوچ خو ملک نه آزادېږي. تا تپوس وکړئ زموږ مشران وګورئ، شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه، مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه، عبید الله سندي رحمت الله علیه، دا تاریخ ته د علما وګورئ، قسم په الله چې حیران بشئ. یو مورخ لیکي، یو انګریز مورخ، وی دغه زمانه کې زه روان یم، وی په هندوستان کې دلی نه روان یم، وی یو اونې پورې د یو عالم وجود تړلی شوی دی او شهید پروت دی. دا علما به صاحبه د خنزیر او د سور په سرمن کې بند کړل او ټکونه به تیر کړل او بټو ته به د اور بټو ته د چونې بټو ته به یې غورځول. د علماو او د پښتنو تاریخ ته د قربانونو ډک پروت دی. نو که څوک وایي چې پښتانه د خالد بابا اولاد دي نو زه دا به نسبي نه، دا به روحاني اولاد دي. لکه څنګه چې هغه کې بهادري وه دارنګې پښتون خو چې سوچه مسلمان پښتون وي هغه هم بیا بهادري. په بهادرۍ کې، تحریک آزادۍ کې، د علماو شاته او درېدو کې، هر مقام کې په میدان کې وتو کې الحمدلله د پښتنو یو تاریخ شته دی. خدا نه چې نسبي د خالد بابا اولاد یو، نه نه نه، نسبي ما ته پته نه لګي، که بل چاته پته لګي چاته تاریخ معلوم وي به، خو روحاني موږ دا دعوه کوو. موږ مسلمانان الحمدلله دا دعوه کوو. ګوره څومره زموږ خلک چې عبادت کوي بدني، دا ګورې بل قوم نه کوي. تاسو لاړ شئ سند ته لاړ شئ او د نورو علاقو ته لاړ شئ، دا تبلیغ والا اکثر دي هغې نه تپوس وکړئ، یقین وکړه چې په روژه کې هغوی ودونه کوي. روژه پېژنیم نه چې ډېر خلک دې بانډو کې روژه پېژنیم نه چې د روژه نیسم. د خدای فضل دی زموږ پښتانه ښې روژې نیسي، د الله فضل دی. یو څیز کې موږ لږ کمزور یو چې د مالي عبادت کې بیا موږ نه یو شوي، مالي عبادت کې نه یو شوي. هغه خلک په مالي عبادت کې تکړه دي، خو بدني عبادت کې که جهاد دی، که هغه مونځ دی، که هغه روژه ده، که هغه بل عبادت دی، هغې کې پښتانه بیا تکړه دي. خو چې یاره پښتنو سره سوچه مسلماني وي، ګورې دا پکې شرط دی، سوچه مسلمانی چې وي پکې. الحمدلله موږ پښتانه یو، موږ سوچه مسلمانان یو. نو موږ د خالد بابا نه چې د هر صحابي اولاد یو، موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم روحاني اولاد یو. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه فرمایي هر تقی، هر پرهیزګار سړی او هر پاک انسان دا وي زما اولاد دی. بهر کیف صحابه کرامو چې قربانۍ کړي دي نو الله دې د هغې له د هغې په آخرت کې او په جنت کې بهتر اجرونه نصیب کړي، ځکه چې دا د هغې ژوند د قربانونو ډک دی. قسم دې کور پرېښودی دی. نبي علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه، یو صحابي وله راغی، وی د الله رسوله، وی ما له هغه خپل کور خو د کافرو نه واله که نه، ځکه چې دې هجرت کړی و مدینې منورې ته، نو کورونه ترې پاتې شو، هغه کورونه کافرو قبضه کړل. وی اوس خو موږ مکه مکرمه فتح شوه نو ته مهرباني وکړه د ما هغه کور دی هراله راکړه. نبي اسلام مبارک ورته اشاره وکړه دې خوا راشه، غوږ کې ورته پټه خبره وکړه. صحابي روان شو، بس ټیک شو جي.
صحابین چا تپوس وکړ وی حضور پاک مبارک درته څه وی وی ما ته وی چې دا کم کور دی د الله په نوم پرېښی دی او هجرت ته کړی تپوس یې مه کوه مې چې بلکل یې نه کوم هغه کورونه بیا هغوی واپس رالل مکې مکرمې ته فتح یې کړه نبی علیه السلام مبارک وی چې کم کورونه هم د الله په نوم پرېښي دي بس پاتې نه غواړو وی نه غواړو اسم نشته کورونه پاتې ځمکې پاتې پیسې پاتې بچي قربان ځکه خو الله صفت کوي په قرآن کې والذین معه اشداء علی الکفار د کافرو مقابله کې سخت رحماء بینهم یو بل سره شعر و شکر رحماء بینهم افسوس دی نن زموږ مسلمان کافر پرېښی د خپل منځ کې سره یو بل باندې سختی کوي یو بل سره ظلم کوي اخرت خو یې د ځمکه خو یې چې ځمکې له بمزو تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا پیغمبر ته ورته ګورئ هر وخت په رکوع په سجده پرتي او د الله فضل د الله نه غواړي او دا مثال تورات کې د دې ذکر دی دا په انجیل کې ذکر دی نو صحابه بهتر مخلوق دی د الله د نبی علیہ السلام صحابه ځکه د حضور پاک ډېر لوی خدمت یې کړی د نبی علیہ السلام نه په دې سینو غشي تنبولي دي د نبی علیہ السلام مبارک نه په تورو باندې په خپلو سینو د تورې غزارونه تنبولي دي او دا زموږ دین خو چې موږ ته رسېدلی دی خو د هغې برکت دی الله دې موږ هم د هغې په نقش قدم روان کړي او پروردګار دې زموږ هم د دواړو جهانو خیر نصیب وګرځولي که یو سړی حج ته لاړ شي او په دلته قرباني واجب دی به دلته قرباني کوي او که نه به کوي د دې داسې مسله ده دا لږه اوږده خبره ده یو سړی چې حج له ځي نو دی چې دې ځای نه لاړ شي نو څوک مدینې منورې حج لذي نو دی چې دې ځای نه لاړ شي نو څوک مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي او څوک ترې وروسته ځي نو چې کوم سړی مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي نو د هغه دا قاعدې چې دی څنګه مکې مکرمې ته ورسېږي نو دی یو ورځ به تېرې کړي نو په درېیمه یا په څلورمه ورځ باندې دوی فورا لیږي مدینې منورې ته نو بیا مدینه منوره کې د ده 8 ورځې پوره کېږي نو بیا واپس راشي مکې مکرمې ته نو دی چې د دې ځای نه لاړ مکې مکرمې ته او د مکې مکرمې نه بیا لاړ مدینې منورې ته او د مدینې منورې نه واپس راشي مکې مکرمې ته نو چې د مکې مکرمې ته د مدینې شریفې نه واپس راشي نو که د ده او د حج د ورځو په منځ کې 15 ورځې جوړېدې شوې د 8مې ورځې د ذوالحجې د 8مې ورځې لکه د عرفې نه یو ورځ مخکې چې کومه ورځ ده هغې ورځې پورې د په مکه مکرمه کې 15 ورځې جوړېدې شوې نو بیا به دې دلته هم قرباني وکړي دا چې کومه قرباني ورته وایي او هلته به دمې شکر کوي هغې ته دمې شکر وایي او که د 15 ورځو نه کمې ورځې پاتې کېدې یا 14 راتلې یا 14 راتلې بیا دې مسافر دی بیا هلته کې هغه دمې شکر پشته او دا قرباني پې نشته کومه چې زموږ عامه قرباني ده یو سړي نه د ماسخوتن وتر واجب قضا شي دی به قضا او بالکل د وتر قضا واجبه ده او دی کی او بهتر دا چې د سار د مانځه نه مخکې دی وکړي کني وروسته دی بیا د هغې قضا وکړي په ګوړه کې رنګ او رنګولیټ او څه شی دی دا ملاوټ نو چې ته ورته په خپله ملاوټ وایې نو زما نه یې ته له تپوس کې
دا خپل ته ملاوټ وي رنگ وسره بدلیږي خلک په دوکه کېږي د 2000 ګوړه بیا په 2.5 خرڅېږي نو خبره نه ده کنه ملاوټ وته تا په خپل وي که چېرته بعضې خلک دا سوډه موډه ورته چې دې دپاره ما د زمیندارونو تپوس کړی دی چې دې سره وي خیرې روچتېږي د خیرې کار کوي یا مثلا داسې یو شی پکې واچي چې هغې سره خیرې روچتېږي خیرې ترې غونډوي او په ګوړه کې څه رنګ کې فرق وغیره نه راولي بلکې ګوړه پې ښه کېږي نو خیر دی هغه او رنګ کاټ خو داسې یو شی دی چې هغې سره ګوړه هم خرابېږي وروسته بیا کینی ګوړه خرابېږي او ظاهر کې ورسره رنګ ښه شي په زیاتو پیسو خرڅه شي نو دا ښه خبره نه ده دعا وکړئ چې الله زمونږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي پروردګار هم د دواړو جهانو د شر نه وساتي الله هم د فتنو نه وساتي رب العالمین د ټول مسلمانانو چې په ټول دنیا کې څومره مسلمانان دي الله د اتفاق او اتحاد نصیب کړي الله مجاهدین په هر ازمکه کې ته کامیاب کړي الله چې څومره مخالفین د دین او د شریعت دي ته ورته هدایت د اسلام نصیب کړي کاذلی بدبخت هدایت په قسمت کې نه په خپل قهر تباہ برباد یا الله چې څومره مریضان دي کورونو کې هسپتالونو کې ته شفا ورکړي الله چې څومره قرضداران دي قرضونه خلاص کړي الله زموږ د حلال رزق نصیب کړي زموږ په دې کلي کې د غني کاکا ټبر وفات شو دعا وته وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي نور څومره مردگان وفات الله ټول مغفرت نصیب کړي الله دې موږ ته زموږ کشرانو ته زموږ بچو ته د اسلام د هدایت زندگی نصیب وګرځولي او الله دې زموږ نه راضي شي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد. ګرانو محترمو اوریدونکو د شیخ